پاکستان کې موږ وروره ژوند موکه پاکستان کې مو خواږه مو خواړه خمو مو خواړه بد مو خواړه اوس موږ غواړو چې انډیا سره د پاکستان تعلقات خراب شي موږ به د پاکستان په مقابل کې داسې ولاړ یو لکه غیشي باید موږ خپل سرونه لکه پاکستان نه قربانوو خو پاکستان موږ چاته نه پرېږدو که انډیا باندې جګړه ونیخلي خانګل عجیبه رانه مخکې موږ به پسې اخره یو انشاءالله زه ومن خدای ته لرم چې دا خانګل عجي د موږ مشر ده او زه په خپله جدا باندې دا د پاکستان له هوامو نه او د پوز نه اثر قربانوم انشاءالله پاکستان ته به موږ نیغ ولاړ یو چې هر څنګه امر بي موږ به د پاکستان منو موږ به انډیا باندې ورځو انډیا به ختموو نه به یې پرېږدو انشاءالله زه ومن خدای ته لرم په پزل سره د خدای صحیح شوه که نه زنده باد پاکستان مردې وي په انډیا.